Hello dear students, welcome back. Allah de wish tausu ټول روغ جوړ یې. Dear students, څنګه چې تاسو ته پته ده چې په previous lecture کې مونږه دا ویلې چې parenteral medications یا parenteral formulations مونږه په کم روټس باندې باډي ته انټر کولای شو. previous lecture کې مونږه روټس of parenteral administration ویلې یا routes for administration of parenteral medicine چې باغې کې intravenous, intramuscular, subcutaneous, intradermal, intraarterial, intracardiac, intrathecal, intraosseous, intraperitoneal, intracisternal, peridural, epidural, intraarticular and intracerebral. دا موږ سره روټس بیا ما دا یو روټ موږ ډیټیل کې ډسکس کو سر. بیا موږ ایڈوانټیجز اف پارنټرلز ویلې چې فارماسسټانو صاحبانو ډاکټرانو صاحبانو پارنټرل ایڈمنسټریشن د پارا میډیکیشنز تیار کړل، فارمولیشنز یې تیار کړل، څه د پاره فایده یې سوا. او بیا موږ د دې لږ شانتي نقصانات هم ویل. الله دې وکړي چې تاسو په دې باندې پوهیږئ او پوه شوي یې. دې لیکچر کې چې موږ څه ډسکس کوو هغه د پری فارمولیشن فیکټرز لیکلي. ډېر ښایسته لفظ دی. پری مطلب دی لومبه مخکې، فارمولیشن یعنی د میډیسن د تیارولو نه مخکې، یعنی پارنټرل فارمولیشنز د تیارولو نه مخکې کومو خبرو خیال ساتل دي. نمبر 1. نمبر 2 کوم ریکوایرمنټس دي. بیا وایم د پارنټرلز میډیکیشنز تیارولو نه مخکې د کومو خبرو خیال ساتل دي، کوم فیکټرز دي چې د هغې د وجې په پارنټرلز باندې اثر پریوزي او څه ریکوایرډ دي، ریکوایرمنټس څه دي. ټیک شو. نو دا لږ ډسکس کوو. ګوره لومبی موږ پارنټرلز ډیفینیشن ویلې. ګوره سټپ بای سټپ را روان یو. بیا موږ د پارنټرلز چې کم والیومز دي، کم ډرګز دي، څومره وي هغه لارج والیوم، سمال والیوم، دا ټول ویل. بیا موږ روټس ویلې چې په کم روټس اوس روټس چې مې ویل خټک شو، روټس پورې رالو. اوس موږ دا وایو چې دا کم پارنټرل میډیسن موږ تیارو، یعنی که یو انجیکشن موږ تیارو، فار ایگزامپل ورین انجیکشن دا هغه موږ تیارو. نو د ورین انجیکشن تیارولو د پاره د کم فیکټرز دي، کمې خبرې دي چې د هغې به موږ خیال ساتو. نمبر 1. نمبر 2 کم ریکوایرمنټس زموږ پکار دي. رائٹ. فار ایگزامپل فارمولا پکار ده، ویکل پکار ده، امپیول پکار ده. هغه امپیول به د څه نه جوړي، څنګه به دا ټولې خبرې دي. رائٹ. نو دې لیکچر کې موږ دا ډسکس کوو. Pharmaceutical factors affecting parenteral administration. Number 1. Solubility of the drug and volume of injection. The drug the solubility به خیر ساتو چې دا drug water soluble دی که lipid soluble دی که emulsion دی، emulsification غواړي، د دې به خیال ساتو. دویم څومره والیوم دی، لارج والیوم دی، سنگل ډوز دی، ملټي ډوز دی، د دې به خیال ساتو. اوس کچری ته سنگل ډوز ورکې نو د سنگل ډوز والیوم که کم وي نو د هغې لپاره بیل پریپریشن پکار دی. که والیوم زیاتی بیل پریپریشن پکار دی. دا ډرګ به مونږ اچو په څه کې، ویکل څه دی، په کم کیریئر کې به وړو، د دې ټولو شیانو خیال ساتل پکار دي که نو. ګوره نیچر آف ویکل تاسو ته یاد شي، تاسو ته ما ویکل ویلی دی چې ویکل څه ته وایي. لکه که تاسو ووایئ چې په ورین انجیکشن فارمولا د ډایکلوفینک سوډیم، نو دا ډایکلوفینک سوډیم 75 ملی ګرام ډایکلوفینک سوډیم په 5 cc ویکل کې اچولی شوی دی. دا خبره دی تاسو ته پته وي. اوس دغلته په ورین انجیکشن کې ویکل څه شی دی؟ واټر دی، لیکوډ دی، ایکوس دی. رائٹ. یا که ته 1 cc وایټامین ډي انجیکشن چاته کې نو دغلته ویکل چې دی دا غوړي دی، دا آئل دی. دا یاد ساتئ. دلته په ورین کې ایکوا دی، اوبه دي، خو په وایټامین ډي انجیکشن کې، په ګریوینیټ انجیکشن کې، داسې نور هارمونل انجیکشنز چې دي، ټیسټوسټیران، په دې کې ویکل لیکوډ نه دی، په دې کې ویکل ایکوا نه دی، په دې کې ویکل آئل دی، آئل. نو د آئل نیچر بدل دی، د اوبو نیچر بدل دی. ولیم دا ډیسیژن وکړو ځکه چې ویټامین ډي lipid soluble دی
او ډیکلوفینیک سوډیم واټر سالوبل دی right نو دې خبرو خیال ساتل نو nature of vehicle types of dosage form formulation ingredients and pH and osmolarity of the injectable solutions and color of the formulation د دې شپږو خبرو خیال ساتل دي زمونږ مطابق د سينوري بم ډېری خبرې چې هغه په انډستریز کې دغه خیال ساتل کیږي خو ځخر مونږ چون کې فارمیسي بي والا د پر لګیو ریکارډینګ کو نو دا هم ز تاسو له ایکسترا نالج در کوم دا تاسو په سلیبس کې نشته وره نمبر 1 خبره ده نیچر اف ډرگ اینڈ واټر والیوم اف انجیکشن دلته راشه دا ډیسکس کړي بیفور ا ډرگ از ایڈمنسټرډ یو ډرگ باډي ته د کوزولو نمخ کې آی وی روټ باندې انټراوینس روټ باندې د ډرگ شوډ بی کمپلیټلی سالوبلایزډ ان د ویکل چوزن کوم ویکل لکه ګورم زب سبا لزان سره اگزامپل زم راوړم چې دلته موږ سره چې تاسو ته ځخم کچری تاسو سره سیفټراکزون انجیکشن د سیفټرای اگزون 1 ګرام رائټ او هغه ته آی وی کې نو ته ماته دا وایي چې آیا ته دا پاوډر ډایرک آی وی کولای شي نشي کولای نو ته بس کې ته به دا پاوډر دی پاوډر کې به ته ویکل اچي یا به دا پاوډر په ویکل کې اچي نو هغه ویکل چوز کول آی وی انجیکشن کولو نه مخ کې ویکل چوز کول غواړي right so the drug should be completely solubilized in the vehicle دغه دوی دغه سیفټراکزون سوډیم چې تا سره دی په امفیول کې سوري وایل کې هغه وایل کې چې دا پاوډر دی دا پاوډر به ته په دې ویکل کې پورا ډیزولو کې پورا به حل کې چې حل دیکھو والیوم آف انجیکشن کین بی ډیټرماینډ بای د ایکسټینټ آف د ډرگ سالوبیلیټي تاسو ته یو خبره کوم داسې وکنه 1 ګرام سیفټراکزون سوډیم راواله او په دې کې 2 سی سی اوبه واچوه 2 سی سی واټر واچوه او شیک کا ته به وګوري چې هغه پاوډر پورا حل نشو د دې خبرې مطلب دا دی چې ویکل زیاتول غواړي دا اوبه زیاتول غواړي نو د انجیکشن د ملي ګرام مطابق ویکل پکاري نو دا ویکل سلیکشن ډیر ضروری دی کته په 1 ګرام انجیکشن پاوډر کې 2 سی سی واټر واچي نو دا پکې پورا نه حل کیږي پاوډر پورا ډیزولو کیږي نه سالوبلایز کیږي نه د دې په خیال ساتل غواړي ها volume of the injection can be determined by the extent of the drug solubility in its intended vehicle and the dose required for the desired therapeutic effect the gora solubility of the drug khayal basati or volume of injection the bala nature of the vehicle kam vehicle use ke aya drug water soluble de aya drug lipid soluble de نو چې کوم لیپټ سالوبل ډرګ دی هغه په آیل کې اچي چې کوم واټر سالوبل ډرګ دی هغه په ایکوس میډیم کې اچي نو ډرګ ان ایکوس ویکل کین بی ایڈمنسټرډ اینی پیرنټرل روټ هر یو پیرنټرل روټ کې ته واټر سالوبل انجیکشن کولای شي د ډرګ ان نن ایکوس ویکل لکه لیپټ سالوبل آر ایڈمنسټرډ آی ایم تاسو به وګورئ چې څومره هم ऑयली इंजेक्शंस दि दा मुंगा आई एम को आई वी न को राइट ځکه چې زمونږ اوبه پلازما دا پلازما اوبه دي زمونږ بلډ پلازما دا پلازما اوبه دي in case of mixed solvents intravenous route of administration is preferred but precipitation of the drug at the infusion site should be prevented خو کچري ته lipid او water soluble دوه mix کې یعنی دوه immiscible liquids دي دا بس جوړي تبا ایملژن جوړي نو چې ایملژن جوړي نو چې کله ته دا ایڈمنسټر کې نو په کار د چې تی پورا شیک کې د شیکینګ نه پس ایڈمنسټر کې اسینه چې پریسیپیټیشن شوی چې هغه کم انسالوبل سبسټانس دی هغه لاندې ناس دی ته د برنه د وی راوالي او پورا د وی ایڈمنسټر نشي نو نیچر اف ویکل خیال ساتل دی بل ټایپ اف ډوزیج فارم دلته سوی parenteral dosage forms mainly include solutions suspensions emulsions and sterile solid for reconstitution na murad da de mix kol liquid sara mix kol be inject kol da dena da murad suspensions are administered through intramuscular or subcutaneous route suspension parenteral suspension agamunga intramuscular or subcutaneous liko drugs administered through intravenous route should be clear and not contain any particle مونږ اکثر چې آی وی انجیکشن کوو
داسې وګورو ورته که پارټیکلز پکې نو شی کې کو پوره چې پوره حل شي خو که چېرې پارټیکلز پکې و نه حل کېدل دا انجکشن به قطعا نه کوي دا به نه کوي بل before administering sterile solid via intravenous route they are dissolved in reconstituted diluents powder for injection solid دی دکې به موږ ډایلیونټ اچو دکې به موږ واټر فار انجکشن اچو پوره به ډیزالو کوو او د هغې نه پس به آی وي کوو د دې خبرو خیال ساتل دي نمبر 1 د ډرګ د سالوبیلیټي او والیوم نمبر 2 د نیچر آف د ویکل چوز کول نمبر 3 د ټایپس آف ډوزیج فارم رائٹ فار ایگزامپل سلوشن دے آئی وی کولی شي سسپینشن دے آئی ایم بکے ایملژن دی آئی وی کولی شي خو خیال بساتے स्टीराइल सॉलिड्स दी आईएम आईवी द्वारा कोले शे खो ख्याल बसाते दे टोलो खबर फार्मुलेशन इंग्रेडिएंट्स द दी खबर ख्याल सातल दी और द दी शीनो असर दे फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशंस बांधे खासकर पैरेंट्रल्स बांधे formulations are made up of significant therapeutic ingredients and excipients तो शीने होते कई ingredient active pharmaceutical ingredient API او excipients सरार चाहिए रवान दीदा बटोल डिटेल की डिस्कस करो बल antimicrobials are added to preserve sterility पता कि antimicrobials जमा चाहिए ची drug sterile भी बिल्कुल surfactants are added to maintain solubility of the drug in vehicles पता कि surfactants जमा चाहिए गुरा ingredients ससबराली excipients active ingredients antimicrobials surfactants for achieving desired duration of action additives like high molecular weight polymers or oil solvents are added formulations containing such macromolecules are administered through subcutaneous or intramuscular route to allow the delayed release of the active ingredient kata wadi che da drug zir dissolve nishi o zir release nishi o zir circulation to na rasi o pa maza kigi no da زیات تر موږ سبکیوټینیس او انټرامسکولر کو په دکې به موږ سه غټ مالیکیول اچو چې غټو مالیکیول د ډرګ نه غاړه تا وکړي او په اسانۍ نه پرېږدي چې ریلیز کیږي د دې خبرو به خیال ساتو نیکسٹ pH and osmolarity of the injectable solutions به خیال ساتو د دې pH به خیال formulated at a pH and osmolarity similar to that of the biological fluids but this is not possible for parenterals that are unstable at neutral pH. Thus, they should formulate at a pH which they are stable. Gora? So drugs da zidi the har yau formulation خپل pH ته دا نه دا چې هر یو formulation به زمونږ د بدن په pH تیار ہے د هر یو formulation د هر یو میډیسن خپل pH نو په کار د چې تی په عمق pH باندې تیار کی کته راخی ځان ته چې زما په د بدن په pH به تیار کو نو مې به چې هغه خراب شي right some formulations are hyperosmotic with a biological fluid such formulations are not administered through intramuscular or subcutaneous hyperosmolar या hyperosmotic substances munga pa IM او subcutaneous نه زګه چې دا به ټیشو نه fluids راخی نو په غذا کې بیا پاتې شي ډیماوش no edamate its conditions bana create ko therefore such formulation should contain solute contents equal to the biological fluid even if solubility and stability problems arise bal color of the formulation bakhayal satu property of an inherent chemical structure of the drug and indicates the level of unsaturation a significant color change in the parenteral product becomes a limiting factor to its shelf life even before a chemically stability is noted kala da sikar gigi چې کله موږ دا میډیسن یوز کوو نو کله ټایم په تیر شي د په کلر کې چینج راشي نو چې کلر کې چینج راشي پوه شي چې دا میډیسن د یوز نه وته نو د دې خبرو به موږ خیال ساتو چې د صحیح اډ نکو په دې کې چې هغه کلر چینج راشي او موږ ته پته اونه لګي او هغه ډرګ خراب شوی نیچر خراب شوی او هغه موږ مریض ته اډمنسټر کو نو خبره نه ده ټیک شو ها دا شو د دې خبرو به موږ خیال ساتو چې کله موږ سکو چې کله موږ pre formulation factors دي د دې په خیال ساتو او requirements اوس راځو موږ vehicles ته vehicles څه ته وایي او types of vehicle سدي right vehicles or solvents are used as medium for formulation right په دې بروفین بوتل کې ټول ibuprofen د ویني
ibuprofen په یو سولوشن کې یا اچولې په اوبو کې اچولې یا اوبه دا غیر د لپاره ویکل دی vehicle definition ما مخکې په ډیټیل کې کړی دی تاسو ته پته vehicles or solvents are used as medium for formulation of drugs as parenterals in the form of suspensions, emulsions, solutions, etc. These vehicles used in formulations a aqueous vehicle, non-aqueous vehicle, water miscible vehicle, synthetic vehicle, right? Aqueous vehicle چې هغه کې وبې ډسکس کوم را روان دي نن ایکوس ویکل چې هغه وبني واټر میسیبل ویکل سنتھیټک ویکل دا دلته وګوره ایکوس ویکل ته وګوره واټر فار انجیکشن sodium chloride injection United States Pharmacopoeia bacteriostatic sodium chloride ringers injections water for injection to go so types there sterile water for injection bacteriostatic water for injection water for injection free from carbon dioxide water for injection free from dissolved air the aqueous vehicles اوس ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به مونږه د کلاسیفیکیشن ډسکس کوو او دا ویکلز به ډسکس کوو او د کلاسیفیکیشن به ډسکس کوو نو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به نور خبرې کوو